یاره خان ماما یو تپوس در نو کوم او بالکل یو پیسہ وای دور د عمران خان د صفاتونه کې او دغه کین د تیل کم ځای ته ورسول د څه شي تیل ګران شو د موټر سایکل د ګاډ باندې ما زغ دې خراب دي په دې چم کې چې زه تیری غو په خپل چم کې نو 50 موټر سایکل باندې داسې نه راځي او 50 موټر سایکل په دې طرف نه راځي چا ته پیادل د کلو نارني مخکې به خلک پیاده ګرځي دو اوس په موټر سایکل ګرځي په آرام کې نه مړ تیل کم ځای ته ځي دا غوړی ولې ګران کړ د څه شي ګران کړ تاسو تا مړه هر څه کې چې کمنن عمران خان سره بلنیتي کوئ مخکې به خلکو په کور کې یو کټوی پخولی اوس چې کمننو لس کټوی پخیږي او دی که نه او هغې څه کې دا ټول هلکان چې څومره دي دا بېروزګار اړتیا دومه وروره ځان سره به چې کمی لرګي غوړي او پیاز او ټماټر اغوستې په دې سمندر غاړو کې پروګرامونه کوي کېنه مړه ګران دغه پرېږده نو دا دغه ولې ګران بجلي ولې ګرانه ده مړه ستاسو خو مازه خراب دي بجلي په څه باندې ګرانه ده مخکې به خلکو ځان ته ببوزي او ببوزي او ګنډې او پکې به ځان ته کور کې لګول او پاغي به گزاره کوله اوس ځان ته چې کمنن غټ غټ اے سی ګان په دیوالونو کې دا ګولډی دي او روزانه چې کمنن دا بلونه ورکای ګرانی دا که ګرانی او خلکو بزان ته پکی چنل کډانډی کنه په بوز دی به وای بس تاسو نه پوي گئی تاسو نه خدای